بكره. صدق انا ما اخذ لك شيء ثاني دخل فضل دي غشي برابط ولا بلا برابط يا غشي برابط تشيل لا برابط نعم على دا ستا مدير صاحب دوله سولټه ده د دې هغه ټول شو ولټه تی جوړی ګلته دا زرد شپګو کیږي ها د څه چی کیږي اوس شاو 12 زرب 6 چن میشه 20 23 اجه افته د دولت میشه نه 1 12 12 2 12 24 3 12 36 4 12 48 5 12 60 6 12 72 72 ولټ مدیر صاحب دبه 72 ولټ باندې شي کیږي 72 ولټ 7 امپیرز دبه نشي کیږي دا مدیر صاحب دا کیږي دا سیریز کنکشن کې سره باندې کې بدلته مثبت منفي دی باندې لګي او دا